تحصیل مشر لال باچا خان چې زمونږ د دې تانی د پرانګو تانی تانی دار دی هغه ته ویم چې د صلح بارکه مختصر یو سو خبرو کی بیا به ان شاء الله د کادوی د قسمونو مرکو بیا به ورته غاړو او زی به اوم اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم زما د پرانګو پښتنو او پښتنو نن چې کوم د دې دوه پدې کې نو دوه نه کم بار کوشش د چانه چې مړې شوه دې هغه به اغله به خوب نه وکړو چې د شپې سړې سیلې خپل بچي او تمخې ته ودرې د چانه چې ګناه شوه دا قتل شوه دې هغه مشران وی چې دا د دوی په اوبو باندې باري مونږه په دې پولیس په حواله باندې مونږ د بډپېرې د ناصرباغ او د چمتنو د مختلفو ځایونو دښمنۍ ولیدلې په دښمنو کې چا خیر نه دی منلې په قرآن کې په سورت انعام تفسیر عثماني په دغه کې راځي چې د پیغمبر سلام د پیدایش نه مخکې یو جنگ شروع چې هغه 120 سال جنګېدلې وو د دنیا د آدم علیه السلام نه راواده تر نن وخته پورې چې مونږ لګې هغه دم بدترین جنګ وو او هغې کې هغه په هغې هر جیت نه و شوی هر جنگ چې ختمېږي هغه په یو سوله ختمېږي مونږ چېرته داسې یو دښمني نه ده لیدلې چې هغې کې چا ګټه کړې ده آخري دې کې چې کومو خبرې مختصر کوو خبرو دیږي دیکھ چې کومو مشرانو خپل کوشش کړی دی مونږ تر دې پکې ویلي دي الله رب العزت دې د هغوی یو سیکنډ او یو قدم د ایمان په تله کې واچوي او نن دا سونه چې دا مشران مختانه راتلي دي د دې خاورې ډېر مختانه خلک دی ډېر غیرتمند اوان دي د پړانګو د دې نه علاوه هم چې سونه په دې ګاونډ کې دي چې نن دا وشوه په یو کوشش او په منډه تړله نو مونږ کوشش کوو چې هغوی د هغې کې مونږ دقسې مخې ته کینو او د هغوی په خپو کې پریوځو مونږ په هغې کې کوشش وکړو عزتمندو مشرانو لکه څنګه چې زمونږ خان تاسو ته خبره وکړه چې دا جنگ جګړې چې دي دا په جنگ جګړو د دې لکه دا ختمېږي نه بلکې دا چې دي په روغه او په دغه شان کې چې مشران پکې لاړ شي راشي بری باندې د دوی سلحه کېږي دا کوم مشران چې تلي راغلي دي کومو کسانو پکې دعاګانې غوښتې دي الله یې ټولو له خیر ورکړي